کیسٹ نہ ڈکی ہوئی ہاں گزارا کہ قرض چکم اغل چی کشتے تو خط ور سرا کو پیسے اغل اولی دے کہ دمر دی آغا بٹوے مولی دے کہ دے رنگ دے حکم دے کہ خاو دے نو غل آواز کو اے خدای مو بخا مانا پیسے پروتی رے دمر دی او دے رنگ دے دا بٹوے خود امام بخاری غلی دے کر اگر چا مونتی نو مالا پہ خپل پیسے راکی امام بخاری رحمت اللہ علیہ حیران ہو جائے خدا ہے کہا سنگ غل دے کرامت خواہن دے تمہارا پیسو شمیر و تا معلوم دے تا بٹوی رنگ و تا معلوم دے دا سپا مصیبت پوڑے دا شیز ما دے اس در آقا مخ کشمیر لی دے آقا زکا خبر دے غل بی آوازو کن اے خدا ہے من بخا ازمان پیسی پروتی دی او دمر دی او دے بٹوی دے رنگ دے او کچا سرے گوڑے را کے گنی تلاشی ہو رو کو امام بخاری بیال کے سوچو کو جو دے سرا سو کو نا غل مخیار دے رنگ بلے محلے کے ادل غل را غلو نا غا پکی اچا نوڑو بے جا دے پخ پلا نالوی نا غا پکی اچا دے سنگ اچت کو گرمی دو چھے پکی اوڑے خو سڑے را بخی گی جو کہا جی گرمی پکی بن چی گا نا یو مرگری پکی پا ہوگا کہ یو بلو تا بابو دے واو چی آگا پکی سمان دیو تاکتا ہو دمن ڈکلے چی راویق نشی بابو دے دو چی دی راویق نشی نو غلو مطل خوتا سو تو معلوم دے رہتا نوے نو خیر آگا بیا چی غوا لنو آگا مانگی و تا ہوئی چی آگا کسا شور دے جوڑ کلے دے شورو کا تلاشی شورو کا الٹاو نو کنیخ پہ امام بخاری راتا خوب یا خوب خاما خواب پی خلق شکیان کی دن نو بل چرنے شورو کلا او امام بخاری غلی غلی دو کشتے غالی تشو آقا بٹوی راو آگستو در یپتے غل بل آقا دین شورو کی یو لٹی بل لٹی بل لٹی راگی پہ امام بخاری دیا بل لٹی او چی کم دے کی بٹوی خو دیو آقا عرصی ولو لٹو بہ دے نکلا چی کشتے دا دریاب غالی تاورا سیدا خلق تکوش امام بخاریم تکوش روان شد آغل ور پسی روان شد ایدہ خلق کو ناقوا شو تو یہ استاذی لے بدرے گا مولی سے امام بخاری و تاو درے دا وی خیو خبرہ تکو ما وی تم خپی او زم خپی او خابتوا دے سکڑا او تم خپی او زم خپی او پیسے دے سکڑے وی ماں دریاب تاو گردونے وی دا خدای بندہ خو بزرگون روپے وی دا دے والے دریاب تاو گردونے نی بد وقت تارا با انداوہ نکلا دا سنگ دا دے کم دے لی دے وی تا جد پلان کی دے کش میرے لے او بیارے پخلتا کے تاو کڑے بڑا کے دے و مندلی مولی دے کر وی دریاب کے دے والے گردونے وی گورا ماں در باندے داوہ اکلا نو ما با گواہ پیش کرو اغل و توی نو ما سر ہو گواہ ہونا نو طالب امی قسم در کرو تا با ویزا مارا ما با ویزا مارا نو منکر لقسمی تا با قسم خوڑ دیو پخ پل مال تی گناہ خونا نو پیسی دن گنڈ پیسی دن دریاب تا غرزوری دا والی امام بخاری ورطوی ما تر مسئلے چل مخائیں پا مسئلے زخب ہوئی ما دا دیرانا گٹھے دی نشوی دارو پہ دا زماوی خبر دارا چیزے دا نبی علیہ السلام مبارک دا حدیث و خدمت کو دا حدیث جمع کو مولی کمیں نو سبا و تاریخ کے اولی کلی سی چی پہ امام بخاری باندے پہ کشتے کے پہ پلان کی تاریخ رغلا دعوی شوی دا نو زمان پہ نم سر با دا غل نم مولی کلی سی دا تحمت برا باندے اولگی نو ممکن دا چی دا نبی علیہ السلام حدیث دا آغی نقصان رسی زما حدیث سو قبول نکی نو ما دا پیغمبر علیہ السلام دا احادیث و پجاما داغ لگولو نغختل اذا ما پجاما خود داغ داغ پجاما داغ دے داغ دا حدیث و خدمت کم پزرگون روپے بخبل کار کی دریاب کے باغر دوم خوچے دا نبی علیہ السلام دا حدیث و پجاما داغ لا داغ را نش دون احترام ہوا دا
نو یو یو حدیث پسی بے دونا تکل کو چی یو ذل یو چاو تبی پلان کی دے کہ یو حدیث دے یو سالی سرا نور پسی لار چی اگر کلی تورا سیدا نو تپوسیو کا فلان کیسا شو ویدا غنا خو اس تختی دلی دے واغا اس پسی تلی دے نو زمون دا خلق چی چرگان نیسی نا دلاس و تداسی راغون کی قولنگی چرگا ناغا چرک پی گمانو کی چی دے که بس دانی ولا شیو اتش لاس نا دا اسنو والا اس تا تش جولے رونی سرا غن رکی پس دولے که سمینا تش ہے اس پی دا گمانو کی چی گنی دے که سا دانی مانی دی را شیو نا چی دیتا پوسو کسا شوی آغا دی اس تی تخت دلی دی اس را نیس ناغا اس تا دولے دا غسینی ولی ول نو اس راغ نو د کلک اونی و زولی اخکتا غور دولی امام بخاری و خیار وی رو را دی زولی کسو وی دی که غسنو وی دا دی ولی را گونده کلی و وی دا می دی است را گونده کلی و دیمی پرانی و وی چل دی و سرکوی وی خدلالم سلام علیکم وی تس پس را غلی که بیا سلام علیکم لار یه روی موری دلو چی تاسر دا نبی علیه السلام یو حدیث دی اغی پس را غلی وی اشتا کن راش در توخیم وی نه وی اس سر دی تگیو کلا یاریگم اسی نماز در پیغمبر علیہ السلام پا حدیثو کی تگیو نکی دم را احتیار چکل وفات که ده کنا دی ادب تیو سبو را کنا که وفات که ده نیو عالم وی خوب میولی ده او برک پا خوب که می نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ولی او دیر زیادت دا غدی و سر صحابه دی پس پینو جامو که پس پینو جامعه نبی علیہ السلام ما غستی رو صحابه ما غستی رو مجی سیب سکه وید امام بخاری استقبال لرا غلی وی راوی خشم و علم تکا و خوالا چیسا چل خوده پاس مخپا وروالو لا او امام بخاری که به دغه وخت کې خرطنګ یو کلی و غیره تلی هغه کې ازبکستان چې دا اوس کوم علاقه را بخارا سره وی هغه علاقه کې و موږ ته خو پته وه په اس وخ په وروالو ورومې منډه مې کړه ور ورسېده وی هلته مې د جلا اواز واورېد تپوس مې وکړه څه چل دی وی لږ سات مخکې اوس امام بخاری وفات شو اگه تیمو چه کم تیم ما نبی علیہ السلام مبارک و خوب کیو دیده چه قخم کو ده قبر نه خوش بویت لی نو خلق برات للا خور بی تختول نو بیا با وطا شاگردان را جمع شو پا قبر بی والا خور وا چولی نو بیا با خلق رات للا و غبدون خوش بوی بی کولا چه خلقو بدان سر خوش بوی خور اولا ناشنا خوشبوئی تا دنیا خوشبوئی منا لکه یو عالم لکی وی لگا خورا میدان سر یوڑا پا گوتے کی بے کور که می خو دیو یو عالم لکی لی دی وی شپگ میاش تیرا کرا خورا پرتا و بیا چه ترو کشوا او شپگ میاش تی داس خوشبوئی و دا من پا کوتا کی چه دا دنیا دا عطر و دا مشک و دا عنبر و خوشبوئی ما داس چه تنر لی دی بیا چه ترو کشوا خورا بیا شاگردان راجه ما شو وی امام بخاری تو خود اخپل کرامت اظهار که اخپل اغب کرامت دی خلکو تخکار رکن خب من دی پاگا مختا گلیو دکر روزانه دی لقبر جوڑو و خلک خوری رو بیا جوڑو و سوکی داران مرتکینو لی دا غینا پس خوش بوی بنده شو دا اولی رونو دا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا مبارک و حدیث و عدب نو احترام حضرت ابو هريره رضی اللہ عنہ یوزل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر پلا رہے ہوئے پخپلا فرمائے وی ما سر نبی علیہ السلام در ملاقات ارادہ نو وی نبی علیہ السلام را سر بی اختیار پلا رہا ملو خیر لاس میں ولا ورک سلام میں کو چی اگی پام پا بل طرف چو در کور تلارا اومی لنبل چه اومی لنبل لالم نبی علیہ السلام ترکینا سم اینا کنتا یا ابا حریرہ ابو حریرہ چه تا تلیوی
وی میں شیب زپا لیو بیاو دا سیکیو ما غسل را پوری نو ما بد گانل چی سیب زو تا سرکینا ما ولی صحابه چی با پودس کنو نبی علیہ السلام لبی لاس نور کو دمرا دب بے کو او عروی ابن مسعود وی وی دا حدیبیه پا مقام چی مکلا دا نبی علیہ السلام سر صلح کولا دا کافر و دا طرفنا جوڑی لر آغلی اوما نو چی دے واپس لالو نا کافر و توی دا مکی وی دا سوکے جوڑو کے دے سوڑی سر نبی علیہ السلام یاد ایوالی وی دا آغا دا سی مرگلی دی چی گورے زان با ملکی خوبتی نتختی وی زکا چی لالی تو کی کنا نبی علیہ السلام نو زمکی تا لال نرسی صحابه و تا لاسونه نیسی او دا آغا غلال پخپلو لاسونو کرالی و پا دانو نیمگی او چی او دست کئی او دست نو دا او دست او بیزمکی تا سوک نپریدی آغا دا او بس او دست او بی خلق رالی و پا دانو پوری کئی او دا داسی طریقه صحابه دا آغا دا او دست او بو سرکی چی یو بل سر پی جگلی کئی او چه دی خبری که ناغی سرخ کتا کری سر نپورتا که دا سه پارام ناشتی لکه تبوی پسر بانده مارغه ناشتی مارغه پسر کی نی لگه ملقین و مارغه تختی دم را دب و احترام دا آغا مرگری دا نبی علیہ السلام کئی نگوری جوڑا و سرو که تخت مرگری دا تیختی نی زمارونو دا بیت اللہ دب و تا گورا احترام تا دا حجر اسود غیتاو گورا نبی علیہ السلام گورا حجر اسود دا جنت کانه دی زان سر حضرت آدم علیہ السلام روڑی نبی علیہ السلام بخکولاو خکول بے کانی تا گورا خکولو لد ولی اللہ سر نسبت تی نبی علیہ السلام فرمائی الحجر الاسود یمین اللہ فی الارض حجر اسود پا مخدز مکا دا سدی لکا دا اللہ خیلاس رسول الله مبارک بخکولو اکا خکولو لبی نشو نو لاس بی پکی خو اگا لاس بی روجت که لاس بی دان لخکول کو او خلق اسم حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ با پی ٹیل کاو ٹیل دم را ٹیل بی پیو که چه خلق بوتر دم را ٹیل والے که جگڑے پی والے که وی نبی علیہ السلام ملی دی ری چی پری خینہ دی چی کل راغلی دی خکول کردی ری وی که گان یو که ٹین یو که رات ای خود بدا خامخا خکولو دا گور احترام آو در حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورطا مخامخ خود ری دو وی حجر اسود وی خراتا پتر چی او کانی نچاتا فیدہ رسولشی آنچاتا ضرر رسولشی و نبی علیہ السلام خکول کرے ذکر خکولو قسم دے کہ نبی علیہ السلام نوی خکول کرے ما بم نوی خکول کرے فاغ خکول کرے ذکر خکولو او حدیث پاک کے راضی کہ حضرت نبی علیہ السلام فرمائی کہ دا قیامت برز برزی حجر اسود سترگی وی او جب بے وی چاچے پا سچ استلامو کو ناغل بگوئی کے دارونو ولی استلام پس بنیاد کے خوکانے دے پدی بنیاد بکے چی دا دا جنت مبارک کانے دے دا زان سر آدم علیہ السلام روڑے دے او دا دا نبی علیہ السلام دا وینا مطابق دا اللہ تعالی فرمائی دا اللہ خیل لاستے دا سی اللہ لاستے نہیں لکا دا مون پشان لازون دا اللہ نشتا دا عزت پا خیال دا برکت پا خیال او نبی علیہ السلام خکول کرے دے گورا مقام ابراہیم دا بیت اللہ مبارک سر اخوا کے یو کانے دی او ابراہیم علیہ السلام چی بکلا بیت اللہ جوڑا انو پا دی بود رہ دو نا قوازے کار بیتے اگشتر قوازے نو نا پاس او پیو دے دی قوازے کار بیتے اگشتر دا بوچتے دو ورسرا ورسرا نو اسم پا اگے کہ ابراہیم علیہ السلام دخ پے دا گوتے دا بند عمرہ خپا ورنہ نو تیرا
دوڑ خپل اوس خوشیشه ته تاو دا حاجان صاحبان چې تاویږي نو خدای پاک دې مونږ او تاسو ټول بوت لګي نو ویری باقی رخ کاری نو یو ځل سیلاب راغی دا کانې په ځمکه راوغورځې لکه غوندې ډکړه ته جدا شو. نو مولانا رشید احمد گنگوی رحمت اللہ علیہ پر ہندوستان کے ډېر لوی عالم تیر شوی دی. د دې ټولو احادیثو د علما استاد ډېر لوی عالم هغه له چرته یو شاګرد یو رکوټې غوندې ډکړه رالېږلې وه نو مقام ابراهیم چې صاحب دا د برکت دپاره ځان سره کېده نو هغه هغه اوړه کړه او رانجو کې ګډه کړه اوس کانې اوړه اور انجو کے گڑا کلو میں دیکھ لگا کر انجو اور انجی پکی ڈیر واچو اور استر کو کی ویچو وہ ایک کان استر کو کیچو نو چاورتے ہوئے سیف استر کی بڑی خرابی کی کان ات پستر کو کیچے دا سکے اگوے وی دے مقام ابراہیم در انجو نو بہترین رانجے نور کم دی دا دب و احترام. اور مولانا قاسم نانوتی رحمت اللہ علیہ بپا مکہ مکرمہ کے طور سپلے نے پک کو کھول چاہو تو اس سے ابدا ہوئے یہ روی دا بیت اللہ دا غلاب دا رنگ توڑ دیں دراتی بیا دبیخ کرے حالانکہ طور سپلے پک کو کھول گناہ نہ دا نبی علیہ السلام صحابہ پک کو کھڑے علماء و تابعین اسے بدا خبر نہ دا غب اللہ کی بے احترامی رات لا رونو دا من دا دین لوے شعبہ کے دا غا عدب دخا عدب تو من خلقو کی بیا دبی لے رہا گلے ذرا تلان مثال قیم دی ما شمانو تو پتن لگی دی مشرانو تو پتن با پخوا پا دی ودونو کی من خوالو اکثر با ڈولو نگا گئی دل دا ڈول کیاو دا باجی و خلق راوستلیو پا دی جنج کی براوان لیکن چی جمعات براغی نو ڈول بے بن دا سیدہ کنن جمعات خوڑی را لیا خبر دا چه زیارت براغی چه دا مونگ سر اخوا که دا شهید چه دی یا چه دا بل زیارت تاسو یقینو که خر آتا یاد دی آقا ڈول بیبان کالا کوی زیارت را جانزیب سر دا سی لکن دا مولیان و علماء و کور براغی مونگ بدا دی مولی سیب دی خدا و بخی ناس پا بیٹک مخیتا چه آقا تا بڑول راہ کارشو بیبان که مولی سیب کور دی چه پول تا بور رسید نبیا بیشورو پا اور آتا خیاد دی چه اولاد زامنو دا پلار پا مخ که با نسوار نا چولو بچو با دا پلار پا مخ که سیگرٹ نسکو دا نا عدب بیکو نا آغا عدب خطا بلکل خطا نسوک دا مولا عدب کئی نسوک دا سپنگیر عدب کئی نا بچی دا پلار عدب کئی نا دا مور عدب احترام کئی نا دا سپنگیر عدب شتا دا قصه نشتا دا پیسی دا الاله چر سختم کرد بس تا بچ سپنگیری مشر رو خطا وی زی والا ورکی لکه دا مشر دی زی والا ورکا دا سپنگیری زی والا ورکا اس خو پلار خو نشم یاد ولی پلکی با خام خال سلی غوی خو چی چی ترا نچی چی چی مشر هر صبح کی رو خیجی پسر بسادر واجی سر بخکت ای یہ صبح دار آتا ونوی گنی دا سپنگیری پس وزکو پس شاعت انخطی سو کم دانوی جرور راست پسیٹ کے او نبی علیہ السلام مبارک با پخبر دا سپینگیری نمخ کے نتا پلار با دا سپینگیری نمخ کے نتا دم را دبا دم رہتے نا زمارونو زمون دا دین لویا نخا دبا احترام کشر لپکار جی دا مشر قدر ہو جی زوی لپکار جی دا پلار قدر ہو جی دا مور ہو جی دا استاز دا پیر نعالم او دا نیکان و خلق لکا علماء لکی وی دا استاز مثال غدا سی دی لکا دا مور و پلار استاز تا روحانی پلار دی پلار در تر او دا سماتی او دا جامو و غستولو چل خولی دی استاز در تر دین چل خولی دی دا دین روحانی دا او سن که دا مور و پلار نسل عاقیدار انگی گولی دا استاز نافرمان تا معار کولی رضی ادب او احترام نم نالم نشی ما وطا یو پختون تاو قتل نو سادر تاو نو بیادا لاسونی را پیدل نو کلی بیدا سیالاو کلی بیدا سیالاو
کله ودا سالو مانه ذات خدای بس ما دې اوسه کې اوسه یاده خدای نه بخت راو یو جره بجادات مالک را سکے بلغه خاتون استاد بیا غلو بیٹو کی جگړی مګر یعنی ما په جاري ماز باندې خدای وبښه لمارونو خدای ته وګوره ځان تم د نصیحت کو متاسو تم کو مرګ ځان تر یاد کې چې د دنیا څومره مال او دولت ته والله بالله چې دا ټول دلته مونږ نه پاتې مردان دا لوی نواب تیر شوی دی مشر دا هغه متعلق مشوره ده چې کوم وخت کې مړ کېده نو وصیت یې وکړ وایي چې زما نه څه وکړه چې یو زه مړ شم نو زما د لاسونو بره کفن نه بار وباسي او زما دا کټ چې زما څومره بازار دی په هغې به چکر وله ورکې او یو اعلان به راپسې کوي نو چې څنګه مړ شو لاسونه یې ولې د کفن نه بار وویسته کټ یې مخکې دی خلک ورپسې دي د نیم مردان مالک بلکې د هغې نه هم زیات نو یو سړي به په چې اعلان کو اے خدای مو بخښه یو اعلان به وره دا فلان کې نواب صاحب وفات ته چې دا جنازې روانه ده د دې غون مردان مالک دی او لاسونه یې د کفن نه بار دي وګوره په لاس کې ځان سره سوړي ګورې دقه تش لاس روان دی قسم میرا تو خوړ چته به مسلمان الله خراب نکی تری الله سر سر گوشی کے معراج دے کے پٹے پٹے خبر دے کے تا دے الله خراب کی منظر مگڑ وڑ کری سو کے او دس سم نہ کی او سو من سم نہ کی او سو ولا دل تا دے او زڑے بل دے دے سو پکے ریڈیو گان ہو ریو الصلاۃ نبی علیہ السلام اخری بیماری کے فرمائی اے مسلمانانو پٹے پرو پا پکا دوانو پ تورو باٹی گنو پ پیز پیز روپے من سو نہ سوچو نہ کو څونه فکرونه کو یو دکان ته ودرېږو دا چینجن دي بل دکان ته ودرېږو دا براټینګن دي ټیکنري بل ته ودرېږو دا وچ دي دا خراب دي دي کې اوبه کمې دي څومره ټایم مونږ د 50 روپو په براټینګنو لګاو څومره ټایم مونږ د 100 روپو په ټای پرو لګاو دومره ټایم مونږ د الله مونږ لور نه کړو خیال ساتي ښا بل د زوالم خیال ساتي اکثر زرا شم دلته زوال لا نه شوی بازي مرګري په مانځه ولاړي د بانګم خیال ساته بعض خلک بانګم د وخت نه مخکې رسته وي د مارونو مونږ ډېر هم شه دي نو کافر او ته پته و کافر او ته چې مسلمانان خو مونږ کوي خالد ابن ولید ته پته و چې دی خو مونږ کوي حمله وکاو نبی رسول الله مبارک وتعالى مانځو سورت خوف شروع کړي مې ورته درول نیم دی حیران شو چې خدای داسو شو یو دیم بچ شو دلتم بچ شو دریم دے کے بیا ارادہ کولا دا حملے نبی علیہ السلام صحابہ لے گل ویدہ سے راتو شے پاگے طرف او دا نی سپری دونوس صحابہ تے راتو شو دا دو سوا مرگری دا خالد بن ولید غنڈی ونی وال رے وستل نبی علیہ السلام تے پیش کر سیب دامو نی وال تا زمان دا حملے پہ ارادہ را گلے خو حضور پاک مبارک عجیبہ و خیار انسان دے اگا دو سوا والا سرد آگا وصلی و سرد آگا سنی خوش اکل زیمہ و بخلیس اسم دے تنوائی حسن اخلاق و مظاہر اکلا خخوی مظاہر اکلا خالد ابن ولید بیا رستو اللہ مسلمان کا نوچا ورطوی تپس مسلمان شوی وی یرا چی کم وقت کے نبی علیہ السلام را روان و عمریلا نو ما و تلارنی ولیوا وی لاری بدل اکلا وی دقا دے کے میں زلالا ٹکرالا چیرا معلومی گی دا چی دا اللہ پیغمبر دے دی مانا سا خبر شو چی دی لار کے والار دے معلومی گی دا چی اللہ خبر کردے دے وی دویم زل چی بیا کل منزت او درے منگ دا ارادا و چی پا منزت کی با پی حمل لکو وی بیا منز را تا پا بلا طریقہ شورو کر نیمی منگ تا درول خلق نیم نیزان پسی درول وی ما وی چی گورا کانا دا دا اللہ رشتون پیغمبر معلومی گی زکر چی گورا زمونگ دا آغا پت رین خبر شو پا منزی پا بلا طریقہ شورو کر وی بیا چی کل ونی ولو مونږ وی چې اوس برا سره څه کوي وسلې تورې به رانالي مړه کوي به مو که څه به کوي وی دومره د ښو اخلاقو مظاهره وکړه چې هغه څاروي تورې نیزې او مونږ یې ټول خوشي کړو وی بس زما زړه کې راغلل چې دا سړی د الله رښتونې پیغمبر دی خو هغه خپل د قوم هغه تعصب به پړه کې پروت و بیا د مکې مکرمې د فتحې پر ورځ رب العالمین اسلام ورته ور نصیب کړو مسلمان شو سیف من سیوف الله چې دا غزوه موته کې ان شاء الله بیان درته کوم هغه کې به راته ذکر بیا وکړم ان شاء الله نبی علیہ السلام مبارک لار بدل کړو یو زیری د مکه مکرمین لس یو لس کیلومتره میلا بهر نن سبا شومې سی ورتوي
اغا زمانه که حدیبیه به ورتوی الت نبی علیہ السلام ورسید چه ورسید اوخ مبارکه که ناستا نو ساروی چه خلق پاسه نو هی هی و تکی اوخ چه خلق پاسه نو حل حل و تکی عرب نبی علیہ السلام مبارک وی حل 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 اوخ سم لاستا پاسه دنا صحابو چه غیق لخلات القصوا خلات القصوا الک قصوا که ناستا ستلشوا لپاسه دو تابیدون نشتا حضور پاک مبارک او فرمائل ما خلعت القصوى قصوى ستل ندا دا پاس دو طاقت اشتا دے عادتم نرے دا ریرا مضبوط او خدا ولیکن حبسها حابس الفیل اللہ بندکلا کم اللہ چی دا تیانو لخکر بند کلیو چی بیت اللہ کی جنگو نشی اغی اللہ زمان دا او خدا بندکلا بیت اللہ کی جنگ نخو خی او خیسم لاستا صحابم دیرشو وی خیمی خاقی که ادل تلک دمکو بیا بگورو سر یو کوی دی پا حدی بیا که صحابه ورمن رکلو پا آقا کوی بانده او دسون شورو کل سوک تگی و بیتی اس کلی تاسو اندادو لگه سور لسا و صحابه دی سر آر یو سر دخپل سور لی انتظامم شتا اوخا یا اس او ور سر نور سار ویم دی چی اغیر پا دی نیت روستی ری چی دا با مون پا حرم که لالو چی عمرو کو پا خپل نبی علیہ السلام مبارک شپیتا یا او یا ساروی روستی دی که دا بزال علوم زیواز نبی علیہ السلام پا خپل یک سر دوم را ساروی دی و سر آغیم او بکلل کوی تش صحابه نبی علیہ السلام را دا اللہ رسول خلق دتن دی مری ولی وی اغا کوی خو خلقو زندو پا که قطرو بنیشتا نبی علیہ السلام مبارک را آغی دا کوی پا غالا که ناز یا او غشی رو استا آغی پا کوی که غردو او او دس او که دا غودس و بیم پکی و غردولی او خلی که و بولا قولی اغا خپل خلی مبارک و بیم پکی و غردولی وی سر پی بند که لکسات بوتی مور روڑه لکسات پی سر بند که وی جو سکی و بو قسم پا اللہ بخاری شریف پی حدیث تی چه سمر صحابو اغیم سیراب شو او چه سمر و سر ساریو اساریم سیراب شو او او بد دا سرا خوٹ که دلی چه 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 کوی سم بر سیر راب روانو دا دا نبی علیہ السلام مبارک موجزن او یو لارا کیون پا دی سفر کی بخاری شریف کی حدیث تے بل زی کی پا لارا کیون بخلاص شوی صحابہ را للنبی علیہ السلام تا اللہ رسول و بنشتا خلق کو ساروی تن دی مری ویل او حضور پاک مبارک او دست کو دا سرمنی یو لوٹا و سروا یو کاسا شانتے اغیر کے لگیا دے او دست کئی ویسیب دق لگی او بدی چی دا کمی تاثر دی پا دی لوخی کے نور نشتا نبی علیہ السلام مبارک دا خپل لاس پا غ صحابی فرمائی وی قسم پا خدای اس پی مغا منظر پس ترگو کرے که ده نبی علیہ السلام ده دی گروتون و مبارک ہونا او بدا سی راواتے لکه ده چینون جروزی وی منگا ٹول اس کلے ده منگ ساروی سی راب شو او بوم اقا سی را خود کی گی ترسو جی منگ مالا او منگا تندن و ختم شوی دا دوی موجود ده نبی علیہ السلام مبارک نو خدای بیا که او سمغا کویشتا او بابا کی اس نشتا اوچتے سخ کالم چی حج لطلی اوما بازی مرگری میدان سر بوت لن اگا میدان لن اگا کوی موکا تل شال دیو دی وقتی اوپا کی نشتا یو لوی دشت میدان دی اسم میدان دی یو جماعت پا کی مخ کے جولو چی کم دی که حضور پاک مبارک بیعتر ردوان کلیو اگا جماعت شتنا او دا اگی دا بنیادون اگا سیخون وغیرہ اگا اسم موجود دی او گیر چا پیر دا پلو سے او دا کیکر دا والا والا بوٹی دیر زیاد دی ذکا چه باز خلق مولی دل چه غیر شاتو مچه روڑه وی او اغا پا که پرته وی او عربی سر شاتو مچه وی نو شاتو مچه ده کی کرده گل لا یا ده پلوس گل پس خلق گرده بار که اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ال تکی دیره شو یو صحابی او لگا حضرت خراش رضی اللہ عنہ وی تلرشا او ده مکی خلقو تا دمائی و پیغامو رسو چی مونگ جنگ لنیو راغلی مونگ تواف لراغلیو عمری لراغلیو دا خپل عبادت بکو بیا با واپس زو دے چلال او رسی دا دا مکی کافر چی کم زوانانو اغیر دا اوخ مل کو اوخی والا زخمی کو وینی کو ملی کو او دی ام واجخ و نور و خلکو تی بچ کو ویدا سکو ویدا خو استازی ری استازی خو سوک نوجنی تیر آغی واپس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا وی سیب زمان خبر خواگی روو نرے دل زمان ساروی ملکا او زیم وجلم خوبیات بعد مشرانو بچکلم
نبی علیہ السلام مبارک حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ را مخکی کا وی تلال شا او دا صلح جوڑ خبر و سر اوکا اگر دا اللہ رسول ما ملے گا ذکر دیو لے گلم نو یا بزب شہید کے گم یا بالتا لانج جوڑو اغیب و جنم حضرت عثمان رضی اللہ عنہ لے گا اصابی رضی او دویم دا چی دا اگر قوم التشتا زما قوم کم دی پا مکہ کی او دا اگر قوم زیاد تی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام قولے گا کہ تلرشا دا مکی خلکو تا ہوایا چی منگ جنگ لنیو را گلی منگ صلح سامان دا جنگ نشتا منگ صرف پا دی خیال را گلیو چی دا اللہ کور دے ستاسم دے زمانگم دے چی منگ پاک عبادت رکو واپس زو دی جی سنگ لارو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نو دا دا خبرم اغیوان ری دا او دی نظر بند کو دی کور کے بند کو نبی علیہ السلام مبارک تدا اطلاع رو رسیدا یا عثمان رضی اللہ عنہ کو کافر و قتل کو شہید حالانکہ وجلے نو شہید کرے نو کوٹا کی بند کرے خدا اطلاع رو رسیدا چی عثمان رضی اللہ عنہ شہید کو بس پاغی نبی علیہ السلام مبارک دیر خپشو چی استاز خطرنا نا پوری ما دا چاہ ندی وجل او نا استاز سو کوجی نی دا خو ما استاز ہو لے رازی دا عثمان بدل باخلو یو غٹ دا کیکر بوٹے ہو یو دا رکوٹی ٹک کیکر دا یو غٹ کیکری یو اتمانزو دے مقبرے سا رشتا غٹ کیکر دا آگے بوٹے ہو سا مراوط ہوئی پارا بے کے دا آگے اعلان دے نبی علیہ السلام مبارک کیناستا او صحابوتے ہو چے سوک ما سرا دا عثمان رضی اللہ عنہ بدل اخلی او پا مکور دیو جہاد کی را میدان تا دیشی صحابو خدا رول دا اللہ نغختا را لیلو دلادر بیعتونه شروع شد نبی علیہ السلام سے یو راضی بیعت کئی بل راضی بیعت کئی بل راضی بیعت کئی چھے ٹول خلق خلاص شو نو آخرہ کی نبی علیہ السلام مبارک لاخ پل لاسو چت کرا سی ویدہ لاس دا عثمان دے دا بلی ولی رو برو ویدہ عثمان کچری جم دیوی دا غر طرف نما بیعتو کو خپل لاسی دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ لاسو گردو حضرت عثمان ببیا خوشحالو او دلیر خوشحالی رہے بے جلل وی دلیر برکتی سڑے وی گورا نبی علیہ السلام خپل لاستا زمان لاسوے لے او پا میں دم رہ یقینو چی زمان دا طرف نا حضور پاک مبارک زان سر بیعت کرلے دے زمان دا لاست نمال دا دوارو جہانو دا پیغمبر لاس بہتر دے چی خپل لاستا زمان لاسوے اس سے بیا پتہ لگے دلا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ راغے پتہ لگے دلا یا خوشی چھوے نہ دے دیکھے یو کس راغے بودیل دا غنون دے دا خوزا قبیل سردار دے دا مشرکانو دا خوزا قبیل سردار خدا خلق مشرکان خود دوی دا مخ کے دا مسلمانانو سر لگون دے تلون وہ بودیل ابن ورقا دے راغے نبی علیہ السلام تکینا ستر وی سیب دا مکی کافر دین پریدی جنگ در سر کئی او اغوی دومر غٹ تیارے کرے دے دا مکی شریفی نے بار روتی دی او دا گیر چاپے رب باندو او علاقو خلق امراغون کرے دے نو تا میرا بانیو کا سخ کال دا عمر مکو واپس لار شو بیا بس طریقہ کو نبی علیہ السلام مبارک دے بودیل تا ہوئے او فرمائل چیتا لار شا او دا ما پیغام ہوتا ورسو دا مکی کافر ہوتا ہوا یا قریشو تا چی گورے منگ جنگ لنیو راغلی منگ جوڑے منگ عبادت لنا غریب اور آدھے چی وہ جوڑا ہوکو جنگ کے نہ تاسو گٹا اکلا نہ پکے ما گٹا اکلا اگورے منگا مڑشو تاسم پکے مڑشوے اس کا منگ نورم جنگ کو نو کما غلب امنتا نو ام اخپل قوم ری اکا تاسو غلب بالفرض امنتا نو ام بس تاسو قوم مڑشی رازے ما سر جوڑا ہوکے نہ تاسو لجنگ گٹا در کئی نہ مال جنگ گٹا را کئی ما سر تاسو جوڑو کے جوڑو کے زبا نورو عربو تر دین دعوت ورکم نورو عرب پیشا زب پیشا کچرت زما دین غالب شونو کبیا مخوخینو زما پا دین کی داخل شای کمو نی خوخا نو خپلا مخوخا دا گورا سمر نبی علیہ السلام دا امن پیغامو لے گا خلقو اسلام دہشت گردی دا فلان کے دے فلان تل دروغ وی اسلام کے چکم امن دے دا امن پیغام دی دا پا مخد از مکہ پا یو دین کی نشتے دا مارو نبی علیہ السلام ٹکتا
جنگونه جهادونه کړی دی خو اله کړی دی چې سخت مجبور شوی دی چې اوس د یو سړی خپل وطن هم پرېږدي مکه مکرمه خپل وطن و خپل کورونه هم پرېږدي بعضې خلکو پکې خپلې ښځې هم پرېښودې بعضې خلکو پلاران پرېښودل چا زامن پرېښودل چا رونه پرېښودل مالونه پرېښودل او 450 کیلومتره مدینه منورې ته لاړل خپل وطن یې پرېښودل او بیا هم نه پرېږدي یو قوم ورپسې ځي کله ولا څاروي وژني کله ورله په فصلونو اور بلی چې په لاره کې مسلمان وژني هغه له تکلیف ورکوي نو آخر سړی به نه مجبورېږي نن امریکې په مخ د ځمکه په دنیا یو غوبل جوړ کړی دی تاسو ته پته چغې به یې والی عراق دی ایټمي هتیار دی ورسره ایټم بم جوړوي او ځکه وردم نن پورې دا معلومه شوه په عراق کې چېرته یو رکوټې غوندې ایټمي هتیار دی پیدا یو میزایل یې پیدا نه هیڅوک داسې مسلمان نشته چې مخامخ سترګو کې ورته سترګې ملو کی دی مسلمانانو بادشاهانو کې دا تپوس دی وکړي چې کاکا تا عراق برباد کړ او تر ننه پورې د عراق په کوڅو کې وینې بیږي او سیلابونه روان دي دا دې په څه وکړل تا چې وی چې ایټمي وسله را وسله او هتیار دی او ایټم جوړوي او دا څه شو اخو خایا کنه ځه د قسطنو خو خایا یا فلسطین کې یا په کشمیر کې یا په افغانستان کې یا په مختلفو ملکونو کې یا زمونږ په پدې خپل ملک کې چې لګیا دی او دا بمباره شروع دی او دا ماشومان کچتی کې بچی او جنکې وجنی یا تاسو په اسلام آباد کې ولیدل نو جمعتون روانېږي روانېږي که نه روانېږي پرون بیا یو جمعت روان کړی دی په امریکا کې نه روانېږي زما په ملک کې روانېږي په لندن کې جمعت نه روانېږي زما په ملک کې جمعت روانېږي په امریکا کې مدرسې په عادت شته په لندن کې شته او دلته زما مدرسه روانېږي دا ولې د اسلام آباد په ښار کې دنه جومات دی ولې روانې یاره وی دادا هغه څه ورته وایي سي ډي په حدودو کې ده دادا زمونږ چې کوم بلدیې ده د هغې په حدودو کې ده د بلدیې په حدودو کې مارکیټ دی نه روانېږي د بلدیې په حدودو کې غټ چوک دی جوړ کړی دی په دوه کناله کې هغه نه روانېږي د بلدی په حدودو کې چمنونه دي جوړ کړی دي هغه نه روانېږي او د بلدی په حدودو کې د نن نشل کاله مخکې جومات جوړ دی بل ورکوي د جومات په نوم د ټلیفون بل ورکوي د اوبو بمبې بل ورکوي جومات ته خدای کور روانېږي که ته دا وې چې دا جومات د بلدی په حدودو کې دی بل خوا کې جوړ کا دا روان کړه او مناسب نه دي پکار نه دي خو ځکه ډېر وی چې سړک پې راځي او لاره پې راځي او دا ښه خبره نه ده لږ غوندې دې خوا ته خوا کې نږدې او مارکیټ روان کا خوا کې نږدې سره بله ځمکه ده بل جوړ کا مخکې نه تیار کا خلکو ته ووایه چې وروره لږ به یو پټي جومات دا لار به کولو کو جومات په دې خوا کو بیا مناسب نه دي لار ته لوړې چې خو زه د دغې کې به سره سړی ګزارو ماشومان جینکې په مدرسه نن په چته پاسه تاسو وینې ولاړې دي د الله دین او قرآن دا دهشت ګرد دی دا سوق دی کارپیټ بمباری کارپیټ بمباری دا معنی لکه قالین چې په ځمکه پروت دی او په هر ځای پروت دی دا رنګې کارپیټ په ځمکه پروت دی دا رنګې یو انچ ځمکه به هم د اوسپینې نه خالي کوو داسې بمباری به کوو او د اور بمونه ورباندې غورځوي دا دهشتګرد نه دی اسلام دهشتګرد دی اسلام د امن او د انصاف او د امن و امان درس موږ لرا کوي زما اسلام زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما تداوی چې تر خپل جماعت بام حفاظت کې وکستا په وطن کې د کافر ګرجرا هغه په خپل منس کې تخریب کاری نه کی داغه داغه ګرجې بام حفاظت کې ما ته اسلام وی د خپل مدرسې حفاظت بم کې او کستا په اسلامي ملک کې د کافر سکول دی یا د کافر کالج دی یا داغه اسپیټال دی او هغه په خپل ځان لا کار کوي تا سره غرض نه ساتي داغه بام حفاظت کې اسلام د شدګر مذهب نه دی همان مذهب دی نبی علیہ السلام خو مجبور شو وحود کې ورپسې دوی لاړل د مدینې منورې خواله خندق کې ورپسې دوی لاړل د مدینې منورې خواله بدر کې نبی علیہ السلام راغلی دی خو تنګ شوی دی چې کله په چراغا حمله کوه کله په سارو حمله کوه کلی دې پرېښود وطن او 400 کیلومتر د لرې بیا نه پرېږدی زما رونو دا د حدیبیه کې نبی علیہ السلام مبارک څو نه ښکلي الفاظ
لاړ شو ورته وایا چې جنگ نه تاسو له ګټه در کوي نه مال راکوي ستام تاوان دی زمام تاوان زما قوم دی قریش اکمریم زما قوم دام زما قوم مهرباني وکړه جوړه به وکړو زه به نورو کافرو ته متوجه شم دعوت و تبلیغ به کوم که چرتې زما دین غالب شو خوښه مې به داخل شي په اسلام کې نه خوښه مجبورتیا نشته اسلام کې دا زبردستی نشته چې زور په سړی په زور لوړیسه او مسلمان یې کړه ہاں کہ یو سلی مسلمان پورے نخرے کئی جماعت پورے خاندہ کئی دین پورے قرآن پورے پیغمبر پورے خو بیا کدے سلی پلار اور رور پورے مسوک دا سکے نو دی بنو دیں گی غیرت نہیں دا زمان پا پلار غیرت کم پا مور غیرت کم پا پیغمبر اور پا خدا بجا غیرت نکم زمانہ کور